السلام علیکم. نن مکه خیری بل ټاپک شروع کوو، بیسیک نیوټریشن اف پلانټس. ګوره موږ د بوټو باره کې دا خبره کوو، دا چپټر د بوټو باره کې دی. نو موږ د بوټو د نیوټریشن په باره کې خبره کوو چې بوټي په کومه طریقه باندې خپل نیوټریشن حاصلوي. موږ خو کوو ګوره عموما بوټي اټوټراپیکس دي، لکه بوټي خپل خوراک په خپله تیاری ټیک ده. اټوټراپیک دي. اټوټراپیک موږ څه ته وایو چې هغه خپل خوراک په خپله تیارول، چې مطلب د بهر نه یا د ځمکې نه یا د هوا نه نیوټرنټ راکاږي او هغه لاړ شي او دننه خوراک تیار شي، دې ته موږ اټوټراپیک وایو. خو د دې باوجود بیا هم بعضې بوټي داسې موډیفاید شوي دي، داسې هغه جوړ دي چې هغوی بیا هم د بل شي نه خپل خوراک حاصلوي، د بل شي نه خپل خوراک حاصلوي. نو د نیوټریشن په بنیاد باندې بوټي زموږ سره په درې قسمه باندې، یو دی پیراسایټیک نیوټریشن، یو دی سیپروفایټیک نیوټریشن او بل دی کارنیورس پلانټس یا نیوټریشن. نو په دې کې د پیراسایټیک نیوټریشن غوته تاسو ډایرکټ پته لګي چې فرض کا دا به زموږ یو بوټی ده، فرض کا دا زموږ یو بوټی دی، زه به ته وایم چې دا بوټی دی. نو په دې بوټي باندې به چېرته بل بوټی راوخیږي، ټیک ده، او دغه بوټی به د دې بوټي نه خپل خوراک حاصلوي. زما بل بوټی دا شو که بس دا بوټی شو، که هر څنګه خو دا ګرین کلر و زموږ بل بوټی شو. نو دا پیراسایټیک نیوټریشن دې ته وایي چې دا بوټی به د دې بوټي نه، د دې بل بوټي نه په چا چې دا راختلی دی، په چا باندې چې ولاړ دی، ده نه به خپل خوراک حاصلوي. او په دې دا بوټی لږ څه بار در پسې فرض کړه دا دغه بوټی دی، نو په دې کې به داسې سکر دې ته وایي چې مطلب سک څه ته وایي، چوس نه که نه. نو د دې په موجودیت سره به دا د دې جاندارو نه خپل خوراک سک کوي، راکاږي دې ته. دا خو دغه خبره شوه چې دا به وي پیراسایټیک. او پیراسایټیک په موږ هغه پیراسایټیک موږ هغه ریلیشنشپ ته وایو چې دا بوټی به دا کوم پیراسایټیک چې په دې بل راختلی دا به دې غټ بوټي ته نقصان رسوي، دا خبره به پکې لازمي. ښه نیو نیوټریشن خو دا دی چې دا بوټی دی او دا د دې بل بوټي نه خپل خوراک حاصلوي. کلیر. د پیراسایټیک نیوټریشن کې چې کوم بوټي راځي د هغې دا دوه مثالونه کاسکوټا او بل دی میسټیلیوټا. دا دوه قسمه بوټي دي چې دا بوټي به چېرته به بل غټ بوټي راخیږي او د هغه بوټي نه به خپل خوراک دی راکاږي. په دې پسې بیا دی سیپروفایټیک نیوټریشن. او سیپروفایټیک نیوټریشن هم تاسو پېژنئ چې دا بوټی به چېرته بل ارګینیک څه شی به که نه، هغه به مړي، هغه مړ شي نه به دا خپل خوراک حاصلوي. داسې بوټي چې هغه به خپل خوراک د یو مرده او د یو مړ شي نه خپل خوراک حاصلوي. فرض کړه دا پاڼې مړې شوي دي یا شاخونه تنې منې څخه شوي دي، په دې به دا بوټی راخیږي او دا بوټی به د دې مړ شي نه خپل خوراک حاصلوي. لکه دا موږ څه بوټی شو، نو دا به د دې ټیټ ارګینیک میټیریل نه خپل خوراک حاصلوي. د سیپروفایټیک نیوټریشن کې چې کومه بوټي راځي د هغې یو مثال دی مانوټروفا. مانوټروفا داسې بوټی دی چې دا به چېرته ډیټ ارګینیک میټیریل وي، هغه نه به دا خپل د ژوند د تېرولو لپاره یا د انرژي د حاصل لپاره خپل خوراک دی دغه ډیټ ارګینیک میټیریل خپل خوراک حاصلوي. په دې پسې بیا دی کارنیورس پلانټس یا انسیکټیورس پلانټس. کارنیورس هغه بوټي یا انسیکټیورس هغه بوټي چې هغه به چېرته بل داسې ځناور ټایپ شی به خوري، لکه انسیکټس به خوري، انسیکټس حشرات به خوري او د دغې نه به دا خپل خوراک حاصلوي. دې کارنیورس پلانټس کې خبره دا چې دا بوټي چېرته په داسې ځای کې ولاړ دي، لکه فرض دا یو بوټی دی او دلته ولاړ دی، ټیک ده، او دا داسې ځای کې ولاړ دی چې دلته کې دته پوره نایټروجن نه میلاویږي. کلیر. نایټروجن مطلب دلته پوره نه میلاویږي، نورو ته هر شی اویلیبل دی خو نایټروجن ته پوره نه میلاویږي. نو دا بوټی خپل فوټوسنتیسس کوي، غټېږي، نارمل دا غټېږي، خو که فرض کړه دې ته نایټروجن میلاو شو دا بوټی به ډېر زر غټ شي. کلیر. نایټروجن دا په داسې علاقو کې په داسې خاوره کې په داسې ځمکه کې ولاړ چې هلته نایټروجن ډېر کم میلاویږي. چې کم میلاویږي نو دوی دپاره به دا پاڼه دا به دیو کې ماډیفاید، دیو کې چینجز راولي. دا پاڼه به داسې واړی داسې منګوټی یا منګي شان شی به ترې جوړ کړي، داسې شان شکل به دې جوړ کړي داسې دې پاڼې نه. کلیر. او په دې پاڼه به د پاسه دلته کې یو ډکن جوړ شي، دا ډکن شان دا، ټیک ده، دې ته موږ لیډ هم وایو، لیډ او یا هوډو ته هم وایو. کلیر. او دا دیو جسم د پاڼه موډیفاید شو، مطلب داسې دا پاڼه داسې شکل ته واوښته. نو دلته کې بیا د دې دا دنده سایډ دی، په دې باندې دا زموږ سره سلیپري وال دی، دنده سایډ نه دا دی وال څه دی، سلیپري. او سلیپري مطلب دا دی چې دا خوی شان دی. که فرض کړه دلته اوس یو حشرات راشي نو هغه حشرات به اوس واپس بار ته په دې دیوال باندې نشي تللی او دلته به داسې کچې کچې یخته شانې وي، څه شی، یخته. نو دې یختو کې به دا انسیکټ دا حشرات راغلی
او اوس د تښتېدو نه دی. څنګه به تېځي نو دا چې دلته راغی دې پاڼې ته دلته په دې ځای کې باندې راغی نو ورو ښکته راغی نو دا دیوال د دې سلیفري دی او یخته هم دي پې کلیر که چې یخته وي نو دا به ورو ورو ښکته راځي ډیپ راغی نو بس او دلته کې په دې کې بیا یو فلویډ هم راووتی دی یو فلویډ دی پکې دا به ډیکمپوز کړي دا حشرات دا کم چینجی یا کوم هر څه چې راغی د حشرات مطلب په دې هوا کې چې ګرځي دا چې دلته راغی نو دا به اوس دلته کې ډیکمپوز شي. ډیکمپوز مطلب پوټي پوټي به کړي خوراک به په دې کې ډایجست شي او بیا به چې دلته ډای شي نو بیا به دا ابزارب شي. څه به شي؟ ابزارب خوراک به د دوی جسم راکاږي دا خوراک لکه دوی خو نور فوټوسینتھسس کولی شو مطلب نایټروجن کمی نو نایټروجن دلته کې چې انسیکټ دی د انسیکټ مطلب غوښه ټایپ باندې کې شی دی مطلب پروټین دی پکې مقصد مې دا دی نو هغه پروټین به د انسیکټ د حشراتو نه حاصلوي. دې کې دا بوټي نه دا فیچر پلانټ دی ته وایي فیچر پلانټ مطلب دا پلانټ دی مطلب داسې یو دغه سوراخي غوندې کې یا داسې منګي شان منګوټی غوندې کې شان شکل جوړ کړي دی د دې پاڼې نه او په دغه پاڼه کې بیا دغه د یختۍ او دغه سلیپري دنده کې ګلینډز دي هغه ګلینډز کې انزایم په دې حشرات پسې بیا راوځي او ډیکمپوز کېږي. نو دا درې قسمه نیوټریشن دی په بوټو کې دا خوراک حاصلولو درې طریقې دي یو پیراسایټک دی چې یوازې چېرته د ژوندي شي نه مطلب خصوصي د بوټو نه به خپل خوراک حاصلوي یو بوټی به د بل بوټي نه خوراک حاصلوي. دویم سپروفایټک نیوټریشن دا دی چې یو بوټی به او هغه به بل بوټي پاڼې یا شاخونه یا تنې به مړې شوي به وروستي شوي د هغې نه به خپل خوراک راحاصلوي او بل دی کارنیورس یا انسیکټیورس کارنیورس هغه بوټي چې دا به بل ځناور ټایپ شي حشرات انسیکټ په راکاږي هغه به خوري هغه دې لپاره خوري چې دوی سره پروټین کمی دی د دغې لپاره به دا بل پروټین حاصلولو لپاره به دوی انسیکټس ډایجسټ کوي خوري به دا د دوی مثالونه پیچر پلانټس دا ما جوړ کړل دي نه علاوه بل دی سنډیوز بل یو بوټی دی ټیک ده او یو بټر اوټس دی چې دیو دغه دي دا کارنیورس دي لکه دا به بل حشرات خوري. دا خبره ما بار وکړه چې دا بوټي به د حشرات ولې خوري د پروټین کمی دي ته نو دغه پروټین به د دې حشراتو په جسم کې هغه به دا ډایجست کړي نو دوی ته د پروټین ملو شي نو دا بوټي به لږ بیا زر غټ شي نو دا خبره ده. زه امید کوم تاسو په دې شارټ ټاپک پوه شوي نو انشاءالله بیا په نیکسټ ټاپک ملاقات کوم. تھینک یو الله حافظ.